دا خیرات مالدار لو ورکولو یا زناکار بدکار لو ورکولو او یا چې دا صدقه او خیرات و دا چې لو ورکي چې هغه او بدکار سره لري بدکار یا زناکار غلو یا مالدار نو دا په بخاری او مسلم شریف کې پیغمبر علیه السلام د په خانو امتونو یو ډیر ناشنا واقعیا بیان کړی دا چګوره په خوایو سره یو ډېر اخلاصي سړیو هغه چې زبې خیرات او د الله په نامه باندې ورکوما نو چې مخلوق خبر نشي ریاکاری پکې ونشي او لکه مطلب دادې چې ز په پا اخلاص باندې صدقه وکما نو ویدا څنګه ورو چې الله نبي صلى الله عليه واله وسلم فرمای چې قال رجل لا تصدقن الليله بصدقهن یو سړیو هغه د شپې خیرات کومه خامه خاص په پټو چې څوک دا غېنه خبر نشي په خرجا به صدقته هي نرا بار اکړه پهل صدقا سپې سيدي اس سردي دا لا په نام باندې ورکي فواد عه في اد زانيت وسو زنا نار روانه دا د سوچو چا غریب دا اغه له پیسې ورکړي تیار دا او هغه زناکارا خزاو بدکارا و فاصبحو کله چې سار شو د خلکو خبرې بیا کولې يتحدثون خلکو خبرې کولې زپز چې تو صدق اللیلۃ علی زانیتین ته ګور واتا بیغا پشپا کې پلان کې بادمالو بدکارا خزې لا خلکو خیرات چاور کړلې ډېر څه ولا ور کړې ته ګور واتا بدکارا خزاو پمنه اغه لسو خیراتونه ور کړې نو no, فقال ادسڑی پڑھ کېوې اللهم لك الحمد یا الله پاک استا حمد دې واستا شکر دې یا الله پاک زبستا شکر ادا کوم او على زانيه پس جنا کار باندې زمانہ پیسې ما ਹੋيګني کدا بسم الله خدای خدا یا الله پاک ذبا صدقه بیا کومه د شپې خامخه فخر اجاب صدقته برابر اکړه خپل صدقه بیا چرته بل شپه یا اپتا پسوا یا میاش پسوا بیا سړې ور سرا یا پېسی دی ور سرا فودعها فید غنی نو کی خداد صدقه ور اکړه چې چاله ور کلان هغه مالدارو د دا پیج اندنه د خو غریب سره دیر اروان دي دی چې تمزوري لب تلو تپوزه تم نکاو چې 100 کېو د کمزې اني وتا ځان خاو خو بس صدقه ولا ور کړا نو سار خلکو خبرې کولې چې تو صدقه على غنيين ورته مال دار سره دی او غله خلکو دوه غړ خيارات چا ور کړل داخلكم پويږي وینا دې سره ویاله الله پاکه لك الحمد يا الله استا شکر بادا کوم او سبب يا خيارات کوم په خرجا به صدقته هي دی اخ په صدقه درهم زل ددام چرت بیاش پارات تیاردا چا سو خبر نشي صدقه را بار کړي دا فواد عهافي يد سارقو نو غل پلاس کې صدقه کې خود ده غل هه ور کړه ته ته پاتانه و چې دا غل دي ته ته پوز نه کول چې سب خوش پدہ تیاردا اب چته غله تليو دوی چې غریب ساړي دي مزدور کار دي چې تر مزدورين او د دیاله نه نه وخت راغي نو اغله صدقه ور کړه بیا خل کو خبري کولی دوی يره یا الله پاک زستا پدې باندې من شکر ادا کومه خو زما غ صدقه مالدار لالا زناکار زنانه لالا او غل زما صدقه لالا یا الله پاک شکر دې ما ستا په نامه باندې ورکړکړې دي اچھا دا غن کوي چې دا زوما نوید دې هغه زماني نبي تا الله پاک وحر او لے گلا او دا خبر احکار کړه چې ګورم اما صدق اما صدقتک دا ستا, دا, دا, دا ستا چکم صدقه وادس رډیتوایا د غکم چې خیراتونه کړې دي ستا د صدقه فقد قبلت یقینا دا قبول شوې دا ستا په نظر کې او ستا په وړ کې خدا فقيرو دا مسکينه وره خذا او تا په خپل صحیح نیت باندې ور کړی دا اگر کا اپ لا غسړې دا چې خیرات په مثال نه کې د مالدارو خو ستا انما المال بالنیات ستا اخلاص او استانيت طرف کتليدي نستا صدقه قبوله دا او دا الله پاک دي دريوالو تر رسوله پدې کې یو حكمت ويداو چې ام مزانيتو فلعلها هر چي دا زنا کارا خزوا پدې کې فلسفه دا وا الله دا غي لاس تر رسوله تديد پارا چې تست عفو بها چې دا ځان بچي د بداملینا چګوره زده بادملایه د لپاره د پرسو د لپاره بادملیکوما وګوره پیسې خلق د الله پنامه باندې اسمر کوي ویشي زخ پلی زخ پلا یا زخ پلا پردا د دې پرسو د دنیا د لپاره لزومه نو هغه بزانو ساتي عن زنا ها ځان بو ساتي د بادملینا ولعل الغنیه او د دې لپاره غ غنی د شامل او شمالدار تا نو پدی کی دا, دا فلسفه وا چې د مالدار به یعتبره عقبته نبات و علی نسیت بو علی نو فینفق مما اعطاه الله خرج بو کی دا غینا چې الله ولکم مال ورکړل چې ګوره زپ مال کې زکات نه ورکوما زدا الله دا نامی ای سنه ورکوم زمالدار سړی خلق د شپې وګروته غریب سکه چې مالدار لم خلق مالونه ورکي د الله په نامه باندې سوره اخلاص کئ نو مالدار به عبرت و علی اغه سره بغم پیدایشی ولعل السارق او دا غلط کم ده کې دی شي یستعف بها عن سرقته د دې د دې غلانه صبر شي چې ګوره ز پیسې پټوما وړي پیسې خدای الله پنامه باندې خلک وګوروته ور کوي نو چې ز خلک او بیا زما لاس پکې کټ کیږي یا سزا راته ملويږي یا زما پکې بیزتی کیږي یا آخرت مې پکې خرابېږي نو دا د عبرت لپاره نو مطلب ته نه دا معلوم شو چې ګوره ا الله پاکستان یتګوري ستا اراده تګوري ستا, ستا کوم خیرات تا کړیره هغه ببربادیږي او زایکیږي بنا تا تب اجر ملاویږي تب کوشش کوي مثال ستا په خیال او په نیت کې بدای چې دا فقیر دې ور کوم داځه سعید دې دا ور کوم و زې جمعات لواخلم او بجمات کې نه لګوم ستا ثواب شوي دی تا ګټلې ګنانګار دی دیما زما غاړه پخپل نیولې ده ته مال راکه مدرسې لا ته مال راکه د کوڼو روندو د غریبانو خدمت لا ستغه اخلاص سره ستاسو ثواب شوي دی او زینور کوم کمصال نو پاغه باندي بزګونانګاریم کته ته یو سړی د زکات قابل خداره او تا ول زکات ورکاو او په حقیقت کې هغه قابل مثال نو مو په حقیقت کې هغه قابل نو مو خو تا خو غنلې ودا او تاسو هم نه لیواده چې دا فقیر دی او غریب دی ستاسو زکات شوې دي ستاسو غاړه خلاصې شوې ده الله تعالی اجر درکې